بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ او تاسو په خپل فایل باندې مو غوښتل تر یو اندازه پورې کار کړی و صحیح ده کنه راځو د څه شي په نوم سینیټس په نوم باندې موږ یو پراجیکټ درلود غواړو چې دا امتحان راځي او همداسې د مخ ته ځي صحیح ده کنه انټر یور نیم نوم دې څه شی ده بصیر سټارټ اگزام اگزام شروع کنه جی امتحان شروع سو اوس رازم سبمیت چی واما اوس سکار دی دی آر یو سوال دا پارا مگو تا سی یو یو نم را اخلو خا سکو یو یو نم دی آر یو سوال دا پارا یو یو نم را اخلو تلس لس زل لس لس نم ری اخلو خا سبمیت بطن نمان ایڈا بر کلیک کم دا دی پا خاطر زدت در آزم بارا یو آری ڈی کلیر کم چی شو ڈی کلیر کم آری خو پیشنی کنه سب اوس لس ویری بلا جوڑو خا یو آری جوڑو انٹیجر چیشے جوڑو خواہ نیم سپیس کے نا پر کلاس کے انٹیجر چیشے جوڑ کا آرے قوس خلاس مساوی کا دے چیشی سارا نیو انٹیجر قوس خلاس سو انڈکس آخا لاس انڈکس کوئی شوی آو لاغا خب آگر کے ابلی کی لغا سن دلتا خواہ دا مختلی خواہ او دا سی پلس پلس خونے دا گمری خواہ شیرتے ہو پا سی شام سی شارپ یو آرے نا مارکس مارکس پنم بانی یو آرے درو سای دا کنا چلاس مضمونو نو نمبری زان سر سکی سٹور کئی خان آو دام را واقعی دلس سوال نو دلس سوال نو اس رازو دلتا دا موضوع تا گورا دیکھ کمی او سوال سای دا دیکھ سی سای دا کنا سی آف کنیکٹڈ ڈیوائسز سی سای دا اس گورا دل تا شرط ورکو او رختیا یو ویریبل اخلما دا کیو دا سوال دا پارا چی آگه که سوال زخیروشی اول سوال دویم سوال دریم سوال خان اوز گورا اول رازم دل تا یو بر ویریبل هم دا انٹیجر ٹائپ نا خلما خان انٹیجر کیو کیو پانو مانه کوئیشن مساوی که دا سو سرال اول نا دی پا کیوشن کی سو پراتی یو دا پا کی پروتی خان چی اول سوال او زر آزم دی سبمیت بٹن دی شرط ورکم ایف کچیره کیو مساوی و دی یاو سرا پا کیو که سو پروتو یاو پروتو آفرین اند او چی شه او ریڈیو بٹن 3 ڈاٹ چکت پوششوی مساوی شو دی چی شی سرا خواه ڈاٹ ویلیو ڈاٹ چی شه ویلیو کچکت ڈاٹ ٹیکس چیکٹ از ایکوال ٹو ترو کدا دی چیک چی شیو ترو او دا کار شویو کدا دوارو بیاسو که پا غشو سرائید مارکس انتا دو خواستو سر وزو دو خواستو سر وزو مارکس جملس آفرین او اسکورا مارکس دا مارکس کم انڈکس نمبر زیرو انڈکس نمبر مساوی کدا لسو سر مارکس زیرو انڈکس نمبر کسو باچا سفیر سفر ولی واچو لس واچو که صحیح که نه یعنی یو سوال صحیح که او بل رازو ورته وایم چې پروګرس بار 1 ډاٹ ویلیو مس ډاٹ چی شه ډاٹ ویلیو مساوی که د پروګرس بار 1 ډاٹ ویلیو سره جمع لس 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 دلته مو زیات واخا پوه شو کنه او بل د سو شي اغه نوم چی ده کیو مساوی که د دوه سره کیو مساوی که د سو سره دوه سره دوه سره سوال دم بدل کیو مساوی کل دو سارا کیو سو کا مساوی کل دو مساوی کل دو سارا ہم دسے نا کنا مساوی کل دو سارا خان دا اس را اس گورا تری او حد زو گورو جیسا دی سای دا کنا نم سوگ دا بسیر سٹارٹ اگا کم دا سویچ سبمیٹ سای دا کنا گورا لگ مختار آنے اس گورا دل دا مگو تا سے شرط لرو او دا سوالو نو بدل شی دا دی لیبل نم چی شی دا لیبل 8 پویش بھی شو ریزلٹ کسی کار دو سبمیٹ تا رازو کنا رازو رازو سبمیٹ کے اور طریقہ ما چل لیبل 8 لیبل 8 ہو کنا مطمئن ہے اسے لیبل 8 ڈاٹ ٹیکس ما ساوی کے دچی شی سارا ڈبل کوٹیشن کوئیشن نمبر 2 دسی ہو کنا جاگا ما سو لیبیا والی چون گو کوئیشن 2 ڈاٹ دویم سوال چی شیده سی سینه نبریل سوالو نروا سیده کنه
Our point show. Daga lande. Never finished. Should be application. MCC نعم MCC دي MCC دي دي MCC. Application sources. نعم VC رواخلة VC player شتى ده في الإنترنت كتير بات دي. VC player ورتوهلي كي خا. VC. VC إيه خا. دلتا رازور تلیکو چه ایس خا راخلو چی شه دیتابیسس نه ام سی سی ام سی سی نه دانس خا یاو سوال خود داو کی سیده کنا نه دا سوال خود دا برا وقت سیده کنا دا دوب سوال نه وانو وانو آره آه سیده Available on Insta. That's it. That's what I can do. Which one of the following pages is the last valid one? Available for what I can do. That's it. That's it. That's it. That's it. A, B, C, D, E. No, that's a copy key. You can copy key. Is that a copy key? Control C. C copy. What is it? دې سوال جواب یې لای شي کنه وو اوس خو دې ولیدا چې مو صحیح شو کنه دارا تاسو نو اوس زاستای کله ځان یې تیر لاله صحیح ده کنه سکو د ځان ځان په سوال نو ولي کوسه به وښه نه نه بل شي پاکه دې راځم دې اوس وخت ساي دی کني یاسم دغه مور کې کوم مشکل نشته دا کوم شي نمبر 2 کې زر اعظم ورتلی کما چې څه شي نات We have three types. We have how many types? How many? Oh, that's a good types of routing. Types of nut are exist. So, rakam ta nut wujud lari. Sahi da kan? Da sawal da hoki. Ha? They will add ke. Us radio button one dot text masavi ke da so sara. Radio button one dot text. Text masavi ke da chishi sara. دا ودنی کی چی اے سومرا 5 ٹائپس صحیح دا کنا زدمو کا کنٹرول سی کاپی کنٹرول وی پیسٹ ریڈیو بٹن 2 ڈاٹ ٹیکس مساوی کدی چی سی سرا تو وی 3 ٹائپس صحیح دا او دا ہم 2 ٹائپس غلط نہ دا غلط نہ تم جی غلط دلدر ڈی صحیح دا سکس ٹائپ صحیح دا کنا پینزو درید ورش پاک سو رقم دادا دارا واس گور رقم دا سوال خا ایس مشکل نشتا دا نم بسیر اگزام شروع کا سٹارٹنگ ہاو ڈز سوئچ ڈیفر فرام ہا سوئچ ٹریکس سوئچ ٹرک میکر رس آف کنیکٹ ٹو ڈیوائس صحیح شو کنا کوئشن ہاو مینی ٹائپس آف نن بیانزی نزی کنا غلط کے خا ہاو مینی ٹائپس آف نن کوئی شو سونا ٹائپ اس گورا دلتا تاسو بیا پکم ورکې یو نفر سوال غلطي بیا پیر ته غوړی چی کی کنه بل سو کی پوښه خو سٹارټ ایگزام ایگزام مو شروع کا غلط سوال سره دی نزی ها نو دل درازو ال سیف ورکا دینا و کافی واخلې پوښه شو کنټرول سی کافی ها او را به وډو لاندې ډیر طریقې شاید ورته ولري تاسو په بل ډول ته وګورئ کومه ځین کې دا طریقه راغله ها چې دلته ال سیف ورکو ښه خبر ده پوښه شو ال سیف و در غیر از آن که چیری کیو مساوی ده یو سر سو مساوی نو بوده یو سر مساوی بوده یو سر ریڈیو بٹن 3 دار چک چیز اکل تو فالس ریڈیو بٹن 3 نو فالس چک شوی بیا دا ٹول کارو نو کا خو مارکس صفر ده بس خلاص بیا مم دا کارو کا خصو کا خالی اگه مارکس که دامه کوا پویش بیا اوس مشکل حل ده خا اوس گورا نمرازی بسیر که غلط هم که ایده مخت زی که صحیح هم که ایده زی پویش به سوی و دی کتا صحیح شو کنه دا کارا مخت بودا خا و اس بل سکو دا پینزه تیپس دین او روز ترازو بل ال سف ورکو خا نور بساتی هم دسی ال سف دیر آسان و راحتا کاپی او پیس فقط سوالی نتاسی وایی خا دا که مساوی دا دوا و سرو او دا چی شیو؟ ترو خا ولی که
کیو مساوی کا دو سره صحیح ده کنه اب ریڈیو بٹن څو تو ولک صبر کوي کنه دویم سوال چی شی ورخته ها دی که دویم ده کنه دی که دویم سوال پوه شو که کیو دو والتا چک باکس هم سویم سیو دویم نه او دویم صحیح ده کنه بی 3 ٹائپس نٹنگ دی ها صحیح شو کنه نو مارکس کم انڈیکس نمبر اول انڈیکس نمبر پوه شو جملس مساوی کده چی شی سره لس سره جملس نه زیرو انڈیکس نمبر که خلاصو دا دل دلاړ شي لاس ها پوه شو اول انڈیکس نمبر که لس بچا بیا دا وکا او کیو مساوی کده 3 سره کیو سو کا درې پکې ماس کیو کې درې واچو چې دریم سوال شي ها او کوېشن د نمبر دیم سو ولي کې درې دی ولي کې او و دی وای چې سشه تو خو دا فالس شو خان کوشن 2 او دا فالس شو نو دا مارکس اول انڈیکس نمبر خالی 0 کنو لدا زی مخته خان اوس ګور تر دې حدا بروان استا سوال نو دا بسیر سٹارټ کای هاو ڈز سوئچ ڈیفر فرام ہب سوئچ ٹریک میکر ڈراس اف کنیکٹڈ ڈیوائسز سبمٹ ہاو مینی ٹائپس اف نٹ ار ایگزسٹ فرا چھو پکے پینز ٹائپ ان نٹ صحیح نہ کنا دا اوس ګور او شو کونه شو اوس دل ترازو مو نور چه کوناتی په طریقه پوه شو چې صحیح ده ها دا راخلو کنټرول سی دی ال سیف نه کاپی وباسو کوشن کې خطری دی کنه اوس رازم ال سیف ولا غیر ازن که چیرې کوشن مساوی ده سو سره درې او سره او ریډیو بٹن کې کوم داغه سیده کنه ریډیو بٹن 3 ډاٹ چې کیسه کول ټو ترو ها پوه شو کدا کار وشو الو ها اوس ګورو دا چی شو غلط شوی خو نه کنه دا 3 شو نو دلتا د دې دویم انډیکس مساوی دویم او کدریم درې دویم دویم نو صحیح ده کنه دریم انډ هغه راځي سوال لازم ها دویم انډیکس مساوی کده لاسو سره لاس پکې ور واچو او کوېشن مساوی کده سو سره سلور سره دام سلور کا سوال د سیو کی څنګه سوال دی وکی ها Routing protocols are divided into how many parts? How many? So, what should we do? Come, come. Yeah, what routing, routed or routed? Routing protocol. You're two parts. You're routed the. Four parts. صحیح ده او 3 پارتس 2 4 5 3 ٹائپس صحیح ده کنه 6 ٹائپس ٹائپس پارتس می کنه سو دو دو می کنه سو روٹنگ اور روٹنگ یو ای ای جی آر پی دو رقم تا دی کم کم دی آئی جی پی او ای جی پی انٹیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروٹوکول او ایکسٹیریئر گیٹ وے راؤٹنگ پروٹوکول مله یاد باسه کنه ها هغه هو مومی دی راؤټر راؤټنگ نش پلوستا دا ام را واخستم او بیا ام د قنه کاپی راو باس خو پیسټ کوم خالی باس نه پیسټ نه یو سم پیسټ نه دی نه کاپی باس کی میډیټینګ کړای ها نه نه وای کنه او دا فالس کو کچیر دا فالس کو دا ام را اوس یو ځل بیا ګورو چې ارزل چې کوم غوږی خاطا چې بیا ورسته بیا جنجال پیدا کول جنجالی کیږي ها بیا څوک د بصیر اگزام شروع کا وای سوئچ از لیر فور ډیوایس سبمټیکا سونا ټایپس د نټ دوارا کم ته دوای وای سونا راوټینګ ایگزیست دی پادری رقم ته بل سوال امر راوت پوی شو اوس تر دې زه پورې دا راځي ها سوال دې اوس رازوم کو تاسو بیا رخلو هم د اخیری انسف وکنه نو واه دا رخلو پدې کې سوال کوم دا
ال سي فدر غير ازن كتشير كويشن سو فور او دا ترو كم هو ترو هذا كم هو سيدا دوا اي انا ريدي بوتن اون جاتي تيز كوتو ترو ماركس دريا مندكس نمبر مساوي كدا سو سرا دلا سو سرا ها او بس خلاص سلو او كويشن ام سو كا 5 تا واړه وو دي وای چې بل چی شي سوال دي بل چی سوال کول بغیر شي شي نه سی سی نے سوال نہ بھائی دو سی وای بل او کین یوز انٹرنیٹ اف علی وی کان بلاک ایچ ٹی ٹی پی پروٹوکول ایچ ٹی ٹی پی پروٹوکول آن ا نیٹ ورک یوزنگ A telnet sahi na standard ACL sahi na legal che sa shay zada ta khushala TCP avli kuch extended ACL پوښ و دام را واست ایکستندډ ای سی ال په ثرو بلاک کې دا نه نه معلوم دا معنا په پر دا وتا باید خپل ځان کې کړی و ها ته تاسو هم لري پکې و او دام را واست کچیر دا چی شی اوسول دا فالس شو بیا دا هم دای خدا دې چی سی آسان ده کنه پوښ و کان کوم یو کې ریډیو بٹن باندې آر یو کې نه دلته ریډیو بٹن باندې دا جواب یې صحیح ده کنه جواب کې ګوره دوه بخښنه باندې ها دا پکې کوم دی کې ریډیو بٹن کوم دا چا لري چې نه دا ها آر یو دا راخلو کنټرول سی کاپی اوس د دې جواب کوم یو ده ډی ده کنه ال سیف کچېری ریډیو بٹن 4 ډاټ چیکډ از ایکوال ټو چی شی شو ترو شو کوشن پینځو او کوشن باندې څو کړه کوشن باندې پینځو دنه دا وړه کړه اوکې کوشن مساوي کړه څو سره پینځو سره هغه کړه کړه نه دا بدل کو کنه ها کدا بدل نو به ایرر کوي نه موس به چک کړه وي خو زه خیر اوس به چک کو دام سو سو پینځه کچېره کوشن پینځو او ریډیو بٹن 4 چک ولا نو مارکس کم انډیکس نمبر سلرم انډیکس نمبر مساوي کړه څو سره دلا څو سره ها او پروګرس بار 1 ډاټ ویلیو اډ کا خان او کوېشن مساوي کده سو سره شپاګو سره خان کوېشن کې شپاګو اچا او کوېشن نم ها دا ټول کې دا نه لري ته کوېشن نمبر 6 وینې نه نو فور تغیر دی نه به تغیر دی ها اوس راځو بل چې شی سوال وای وای سوال بل سوال ها Metric of OSPF is OSPF metric da A hop count Saida B delay C cost aao D bandwidth kya delay bandwidth چیشه؟ بندویت صحیح شو کنم؟ با دا در آوگی کم یو دا؟ کاس سی بل رازو کچیر دا او و دل دا قصه فالس شو صحیح شو کنم؟ دا سو کن؟ زیرو او سوالم او کن شپاگ دیو نیا مار دل دا ازگور اگر وڑی مکنه لخا مارک سلور مارک خان کیو شپاگ Switch track maker of connected devices. How many types of net are exist? Two. Switch
سو قسمتا نرتا؟ 3 3 قسمتا؟ زدا 3 قسمتا How many types of routing are exist? شباك رقم How routing protocol are divided into two parts? We can block HTTP protocol using extended ECL Metric of who SPF is? Cost تردیز ہے پورا فرار اسے دیلی Question number 6 ہوگا نا دا؟ دیر دن فکر نو زیر زن بیدان چک کم خاتی دا ٹول سوال نفر نمبر دی کنا خوش Question number 1 Question number 2 صحیح دا کنا Question number 3 Number 4 Number 5 او number 6 صحیح دا کنا شپک سوال اوشول او سرازو دے بلتا وم بسخت ایک آسانا آسانا سوال رو چه طول خلق کامی هفی بوران دیویس ایلسی فدر غیر ازن که چیره دا شپگ و سیده کنه آو سی و اونه دری و خواه دا دری چیشه و ترو نو بیا دا پینزه مساوی دا سو سرکا لسو سرکا آول کیو مساوی که دا و سر او کویشن نمبر سفر و دلیکی جو سو شاید From here we can find a private IP. آفرین. yawsalaudwanavi.yawsalaudwanavi.dolas/dolas. صحیح ده کنه. Mask of this IP is ده ده IP mask دی صحیح ده A 255.255.0.0 صحیح شو کنه 255.255.0.0 صحیح شو 255.255.248.0.0 کم ہے بھئی آغا دیکھیں بولے سالور بیٹان کا سو کی گی یہ سال دو نبی او سالور شویتا یہ سال سو کی گی سال دو نبی یا سالاته بیش جمع سالوش پیتا یا سالو دو نوی سالوش پیتا جمع دو درش دو سو سالر بیش دو سو سالر بیش پارس دو سو سالر بیده خواه شویر مصری ویلیم تا غلط ویلیم مصری ویلیم دا مولی که او سرازو دا کپی که نا پیس که او کچیره کیو دغایی هم دغم هم دغایی دا فالزی صحیح شو کنه او دا سو کن دا سفر کن نور زم او سراش بیال دینه و کافی و خلاخا با بکه اینو سایشو ال سف و در غیر ازان که چیری کیو مساوی ده چا سر او و سر او ریڈیو بطن تو دات تو خا دو ریڈیو بطن تو دات چیک از اکول تو بیا پا دی حالت کی شپاگم انڈکس نمبر مساوی ده سو سره لس سره آو کریشن مساوی ده سو سره ایٹ سره آو دام ایٹ وای بل سوال وای چی بیل آفر ایس فرم بیر ایس ایس آو ایندر خا دل ترازو ورتلی کو چه سشی دا ورتلی تی سی پی stands for نا دون آسانه نکو من را آسانم خانم خان چی شی ورته لیکو او اس پی اف هم ویلی دی او ای ای دی آر پی هم ویلی دی کنه بلم چی ویلی دی وای او سوال رو دیگه یو سوال خا وای وی اساین ان ای پی تو سویچ سویچ تا ولی او ای پی ورکو خا A
to configure DHCP. The DHCP the configuration for the router to switch type or two. Yeah. To remotely access. Say that. To remotely access the switch. Say that. For redundancy D none. Come father. None. Control C copy it, huh? Control V paste it. Kachira da chishi wo seda? False. False. Nabya marks zero. Okay, wait, can I say? Zutar di alam. Luko soga, beam basir da. Say na? Switch value of four device na. So type adi? No. What type adi? That is the other. Question number 4, number 5, number 6, number 7, and number 8. Say number 8 tarak lo. 9 out of 10 was sawala muksara pati. Da wala. Nek kame ho sayda. Wa ta. Za? Wa. Am sit. Nisyo? Wa tsara utar na disre mutle. L is for the غیر ازان کشیر Q مساوی ده 8 سرو او ریڈیو بٹن 2 ڈاٹ چیک دوام صحیح ده وای شوی اخر راوٹر اوس ده ریموٹ لیکو دام ده سوئچ ده ته یو بل زینا باقی کنفیگریشن کې ولتا سم اپ سوئچ کو ټیلنټ نو کنفیگر کړی چې ریموٹ لیک واړو سوئچ ایکسس کو کنفیگریشن زورا ده چې موږ غلط سوئچ ته منډي ورپسې وو ها نو بیا مجبوری چې سوئچ وای پی وری او رازو ها دام وکم کچیر ادا چی شیش ولا Radio button true that show that true. No marks one index number masavi kada so sara la so sara. Q masavi kada so sara no sara. Huh? Sawalam na. Oh, sawalam na ham keda. Na ham sawal ki chishi usi. Huh? Oh, na ham sawal ki usi kiche. Let's see the barak of sawal. Why? I don't know what to do. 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 I don't of yo salad banavi dot yo salavat ashpeta dot yo dot sefer say the kana is a 0.255 b 0.0.255 B 0.0.0. Say that, can I? Oh, Delta Mofi per me. Say, you can't get down the other one. Who's the same ship? Dam Uko. The then of a control C copy over so. Control V paste. Oh, what's worth a while? A chair a Q must have the sorcerer. I'm done. او خالی سوکا دار سفر ویت فالس خوا صحیح شو کنه غلطی خوب نده کرده کنه چه غلط نشو گره مشکل نه صحیح او نور که مشکل نیشت نه سم سوال نه سم سوال نه خواه مطمئنی تاقو با میشه از دقیقه در چه تو دارم دی چی شه بتا تو دارم او کنه دارا اوز گوره سکتو رازو السه فادر غیر ازان کچیره کیو مساوی ده چیسو سرو ناین سره که نه کیو مال ده ناین کرده که نه ده کرده نه او کرده چیتا او ریڈیو بطن سو تریو که نه دریم سیو دارچیک مساوی ده چیسو سرو اولی فانس که
غلط نشو غره خان زګو بیا دی جنجال سو کول بل نازور طریقو چې کوېشن نمبر 10 لاسه نه اسانه سوال نه شه اسانه سخت ده چې شه وکې سوال اسانه رائټ وی کین فیګر سوئچ درو ډېر یو اسانه سوال وو دی کو چې څه شي کې باندې خان We can connect two routers by. Ha. So, what is it? We can connect two routers by. Ha. Okay. That's a good answer. We can connect two routers. Ha. To backup router configuration. Say that. We need. We need. A. FTP server me DHCP server C both the D TFTP say shu damra ha kala mo jada kar jaka damra wakhistana inda pa elsef ke tru ke da kha Control C copy false go away. False halat tamraz. Say shu? Post razu. SF, what are higher as on Kachiri? The Ram Nagasi of false. Da false go up. Ambassador. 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 وسوره کنه جواب به ګوره کنه پوښتنه اف کچيره کیو مساوی د لسم لسم سوال جواب یې کنه دوه ها لسم کیپ ټی پی دا چکو صحیح شو د مارکس په هم انډیکس کې سو واچو صفر واچو کوئی د خپل څه وسته ترې وګوره کنه سره کو ترې وګوره دلتا لاس ماچ دادیم یو نمبر مختلانه سی او کیو کې د نور غته نه وي کیو دې د نور واسو خپل ځای پاتې سپې کو پنه نور دې دا ټول لیبلونه هاید شي پوه شو دا د نور سو شي ختم شي یاد دې دا دې است شي دا دې ختم شي او لیبل 1 کې درا شي ته وایي چې شي اگزام انډډ اگزام اگزام ختم شو صحیح شو کنه You have finished. That's okay. Plus, press the result button to see your result. Say that, Kana. Come to the room. Our label 8.4 color. What's the color? We not color dot. Color dot red. C O L. Sure. Oh, dot red. Say sure. Sure. Ow. Label LSF ke so ka. Am tak pa ka ro ka. Kho. Pas ko ra. Da khals. Ow da so ka. Da se. Kham pas khlas. Ow bal kar mudami chi pa di dwaro halat ke di button num button 2 da ke button 3 da. Button 3 da. Da de shoot. Koi shwe. Oh. Dada kana? Oh. Button 3. 3 dot visible equal to kishe? True. True. Now daltam button 3 dot visible equal to kishe? True. Yao galati me bala. Wazakhla ila khair. Poishe?
اوس وی ګور خیر لا تر اوسه ډیر خسي پاتې نو مور ته لیکو چې څوک ده خالد خالد سوال کوي کم کم دا دا سو دا ټو ټایپ دی صحیح ده کنه بل چی دی دا صحیح شو ریڈیو بٹن ون ہاں پنل کی نہیں دی پڑی داغ لگتی میں ہے نا پنل کیوں کہ رنگ ہمارا سوال کیس پتہ نہیں لگے ٹو ڈیو گروپ کی بھائی خاڑے پر آ تھا خوز دام غلطی کرے نا ٹو دے تھری او دے ام فور ون ٹو تھری او سو فور صحیح شو بٹن ٹو دے رشتے بٹن ٹو ڈاٹ ویسے بولے سے بولے پاس وہ شو تا کان ٹو سی کافی او دے حالت کی متوری وہ سرازو سوال نہ تو ہاں صحیح شو کنه دا مرام هست نوم سوگ دا خانجان دا خانجان دا امتیان ورکی صحیح دا کنه زر داری هم دیگه سکی بس خود تیز چیز لگه تم تم پر لگه لگه صحیح شو کنه اگزام ختم شو چیز دو داریگی سات سات دو داریگی سات دینه درې کې سات دی روان ها هغه د تخیسانه دا غو ټایمر د تخیسانه دا د روان وسیږي په شوې دا د سې روانې کدا ودرېږي خو مونږ وایو چې ټایم خلانه د پوره کنه ټایم خلا روان دی خلاص ته وخت لري کنه په شوې کنه لاس دقې وخت لري کې چې مونږ دلته بک بټن اور کړی بیر ته بیا لاړ شي بل څه کې په شوې ټایم د روانې ټایم چې کله ختم شو بیا نه هم دا کار وشي خیر اوس ٹوٹل کوشچن ٹین ٹوٹل ٹائم ٹو منٹس ٹو منٹس کو مزہ دے گا نا ٹین پسند سوری کا ٹو منٹس دو دقیقے وقت لگے دو دقیقے بیٹھے دا کا سانا اس ٹائمر ٹو کا نا بل ٹائمر ٹو تراشا ایف کا چیئر بل ایف وار کا ہاں چیئر کا بل ایف وار ایف کا چیئر لیبل فائیو لیبل فائیو نا ہاں لیبل 5 نه لیبل 3 ده کنه لیبل 5 او لیبل 3 ده لیبل 3 ډاٹ ٹیکس مساوی سوال ده سو سره دو ده خو سره اغل ده کسور اغلل دو څنګه کال ته دو راغلل مز بیا د سې سره کارو دا ټول کوډونه د اخیری بټن نه کاپی کاله سم سوال نه ښه پوه شو هم دا وکنه دا راوخله کوئی شوی تا کارون کو کنٹرول سی کافی او رازا پروگرس بارم سلو تو ورسا اخ وال ریڈی سلو تر سی دل ایک پڑھا نہ رسی گی نہ رسی گی خبر باون سوا کی پاسے کے خدا ہو گنا صحیح شو کا ٹائم دا شو نو دا دوشی او دل دل ورتا وے ٹائم فنش ٹائم ٹائم فنشڈ وقت پرش صحیح شو دا دې ورته ولي کی او خپل ټایمر دې بند شي پوه شو ټایمر 2 ډاٹ انیبل ایکوال ٹو څه شي فالس دا فالس او دا ته خوشاله پروګرس بار 1 ډاٹ ویلیو ایکوال ٹو سی هغه څه کا سره ته ورسه اوس ګوره دوه دقیقې را فرصت وچوي ها لکه دا چې دا وسره کوي
موګي او سونټ صبر ماتل کو خان دا کوم خطر رسی ها دا شروع صحیح ده کنه امتحان څه ده د دې روان درازي خو هغه بم دا په سر بیا خو چی شي ا بټن بم شو کو شو رزل صحیح شو نو مونږ ویډیو پاس کوو چې تر څو دا وخت لږ تیر شي او دا امتحان بیا راګرځو ښه اوس ګورو نو وخت موږ سره کم پاتې ده دوه دقو ته دوه دقو کې دونه شوی کولی چې ټول سوالونه څه وکړي حل کړي ټایم فنش ډایرکټ ورته وایي چې ټایم دې څه وشو خلاص شو اوس ځان د شو رزلټ باندې دی کلیک وکړي دی خپل نتایج وګوري دا کار سخته ده که نه صحیح شو او اسرع جو د دې په خاطر موږ او تاسو سره ما ول خد لیبل ایډر نیم دا نیم صحیح ده لیبل 15 دا لیبل هغه ته چول ده لیبل تا ها ها لیبل 9 لیبل 15 9 ها 9 10 11 12 صحیح ده 9 10 11 12 13 14 او 15 بیا پوزه 15 بیا سانین 9 نے شروع کنا شو رزلٹ کیا ول دا ٹول ہے کہ لیبل 9 ڈاٹ ویزیبل ایکول ٹو چی شے ٹرو لیبل 9 ٹرو کھا ٹول شے در وقت دا ٹرو دی بیا وہ سر سر چیکنگ کو کھا جمع کول واقع بیڑے رسانے ٹول لیبل پیس کتے مجھے ہاں 11 12 13 14 ہاؤ 15 آن روڈ ویدن پر ہوئی دا دام دی کنا دا لیول 16 او 17 او ریکٹینگل شیپ اون ٹو بس دا ٹو لا لیول 16 او دا لیول 17 ها دا دواړه او ریکٹینگل شیپ اون ڈاٹ ویزیبل از ایکوال ٹو چی شی ترو او ریکٹینگل شیپ کنا نو وختم شو ها فرق نه کوي ها کارونه لري کنا دا فائنل کولی سبا ته دې مشکل کیږي چې وخت ځای کوي ښه اوس وشو خو اوس موږ او تاسې نیم کې باید ورته وښیي چې نوم دې دا شی ده نوم یې دا و نیم په نوم باندې ګوره موږ بار یو سټرنګ ټایپ ویریبل لرو ښه وینې که نه کم هلته ده سونه لرې ده سټرنګ نیم یو بل انټیجر جوړو ما ټوټل انټیجر ټوټل ایکول ټو زیرو لاولنه چې ټوټل کې څو پروت دي صفر پروت دي ښه او بل رازو ټوټل شو انټیجر شو ایوریج هم راواخلم که نه ایوریج ایوریج نه ولې ایوریج راخلم جینشته ده ما په کار ده که نه رزلټ او ګرېډ د پاره ښه پوه شوې رزلټ او ګرېډ د پاره یو سټرنګ رزلټ او بل سټرنګ ګرېډ ښه څنګه شي ګرېډ اوس دلته بیا کوګونه کول هماغه بټن کې کوټو ترې کوم شو رزلټ کې ښه دا ده که نه اوس راځه ورته وایم چې ټوټل مساوي که د څه شي سره مارکس د مارکس کم انډکس زیرو انډکس ممبر جمع د مارکس دالته کم نه سور کړو نه ون انډکس ممبر کنه جمع د مارکس دویم انډکس دویم انډکس د مارکس دریم انډکس د مارکس دریم انډکس د مارکس سلورم انډکس د مارکس سلورم انډکس د مارکس د مارکس پنځم انډکس د مارکس شپږم انډکس نه د مارکس شپږم انډکس تاسو مې کول ها د مارکس وم انډکس جمع د مارکس اتم انڈیکس جمع دا مارکس نهم انڈیکس بس دا مارکس ٹوٹل لاغ لگ کنال دا خلاص لکا سخت دا دا مکڑل ٹوٹل پیدا شو پا
پرسنٹیج مساوی کٹ دیجی چھ سارا ٹوٹل ڈیوائڈ بائی 10 صحیح شو داو پسر لنا ستاسی شو ریزلٹ و گریڈ پاتے شو دو درے گریڈا ورکو دیر گریڈو ننا ورکو خا صحیح دا کنا ایف زدنے کا وسے ایف کا چیئے دے پرسنٹیج ور گریڈر دین آر ایکوال ٹو 70 آبیا ہونا برا کامیا دیدہ خا اگر آر اٹیٹا سوک دا ناکام دا کاما کاما ہولی خواست بند صحیح شو ورازو ریزلٹ آر ای ریزلٹ مساوی کنی چیشی سارا پاس سارا خا خواست شوی ایلس مدر غیر ازان ریزلٹ مساوی کنی چیشی سارا فیل سارا خا ریزلٹ مساوی کنی فیل سارا دیر پا اگتا طریقہ لڑو خا دامو کن پاتی شو بل چی شای گریڈا مارکو اے بی و سی خا آد نوی نبرا اے نوی نبرا اتیو نبرا بی وزا سا خمال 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 بیار آخر بل افتا خا نا دا بل افتاڑی شوار کچیر دا غٹو دا سونا بیا ما ساوی و دا نوی و سارا ریزل نا چی شای گریڈ ما ساوی کتا چو سارا دا اے سارا خا بل چی دا السف دا کنا بیا خالی او السف دا سوشول اتیا گریڈم سو کا بی او بیا را اخلا کنٹرول سی کاپی کا کنٹرول بی پیسٹ کا او گریڈ مساوی کا دا چی شی سارا سی سارا پوئی شوی آخر کے فقط یاو الس اتیا نا اویا اویا دا سو خوشان او سی شو کنا الس و در غیر ازان شیم گریڈ ایکوال ٹو چی شے ناکام چی شے ناکام دا گریڈ خا دام خلاص وہ دل دیور ٹیبل گوڑ کنا آگا انسرڈ کوئیشن و دا در دو کم آگا دیتا وہ سٹیم دیگی چی سون کریکٹ انسر دیا و سمرا این کریکٹ انسر دیا دا سنگا کو سونا کریکٹ آنسر دی سمرا کنٹرول کی دیا اور جمع کیا آخری کنٹرول شو دا فالس کوشن دا پارا مکو تا سبا دیو ویریبل ڈیفائن کڑائی خان سمو کڑائی بارا انٹیجر ویریبل لاخلو اس دا جوڑو کنو برا او بل رکھتیا دا خونا کمیری انہ زیادی گی دا دی ویٹ سمرا دا دا دی ویٹ پیدا کی خان ویلی چپا نا دا سائز سائز دا کنا 265 پر 265 پکسلہ ویٹی سونا دا 265 265 دیبل ویٹ سونا دا 265 پکسلہ ہاں 265 یو شیدی نا ریکٹینگل شیپ 2 دا ہاں 265 را خپل پلس وی تقسیم دا 200 چې دا بیا رقم کو غم رقم تقسیم ور سو شپږشتا سورا شو شپږشت اوس راځي د خیره یو کاونټر ویریبل برا واخلي د انټیجر ټایپ نه ها انټیجر ٹھیک ہو ٹرو کوشن مساوی کے دسو سارا صفر سارا انٹیجر ایف کیو مساوی کے دسو سارا پوش بھی ٹرو کوشن آو فالس کوشن او سرازا شرط ہونے دے اچھی شوی اگر میں نے انٹیجر آر فالس دے اچھی شوی دی ناک ٹائم دا لند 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 دلتا دا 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 کچیر دا ترو کے دا کنا نو دلتا دا سے چلتا ہوئی ایف کیو نا ترو خان ترو پر یشن مساوی کتا چیشی سارا یو ٹی کیو جمع یو پلس کیو پوشوے ٹی کیو اور کپی کن نا بس سفر آو دا برا وقت کنٹرول سی کپی بھی کو اول دا دوار جوڑ کو بیاباتی کو چیز بڑا جوڑ کوئی نا آسنا کی گی دلتا راشن ٹرو کیو پچھے ایف کیو یو کہ ایف کیو بلکہ ٹی کیو خا او دلتا یو کار برم اور سر ہوگا ریکٹینگل شیپ ون ٹو ڈاٹ ویٹ ایکول ٹو ریکٹینگل شیپ ٹو ڈاٹ ویٹ مائنس مائنس شپوشت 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 تاگر اکمتو خان چا لس شی بس بیخی بس سفر درازی سیم انداز دوار کرتو دوار پاسنی که ولی باخ صحیح ده کنه هغه نه راکنه ها
او چې غلط شو بیا در کم شي ها او اوس راځو دام ترو کنه او ترو کې راځه اف کیو پچې چی شي ٹی کیو اور ٹی کیو اور دلتا او دا اف کیو ته آسان شو ها اف کیو کې خالی هم دای وای شو نو دا یو لږ کیو څه نه او دا هم چی شي ٹی کیو صحیح شو دلتا راځو کنټرول پی پیسټ دارا واخلی نایست اف کیو نه چی شه؟ تی کیو آزلت هم چی شه؟ تی کیو آزلت اینی شه را واخلی و پیست ری کنی سیده خلاص شد و فاتی ده اف کیو تی کیو سیده کنه ده خلاص شد اف کیو نه تی کیو هغه نه دې څه اسان نه لیدل ها او کیو نه ریکوشن په باندې دا باندې ها مناسب اوس اخیری شو کنه نه یو پات آخری ده دایی ستا دایی امور پیدا کنم خواه دایی اف کیو دایی تی کیو خواه آور پاتی شو ده آخری سی شو او اصرا شده دیه شو ریزل بطن میدار چون خود طول ویزیبیلیتی خودی گرمانه تون کرا کنم او او اصرا زدن تی گورا خواه دا په 15 لسم ټیکس باکس کې ده کنه نه هم چی شي دی ټوټل سکور دی لسم نه شروع کو لسم اپټین سکور دی لسم چی ده اپټین سکور او یو لسم رزلټ ده ګریډ ده ان کریکټ کریکټ ده ان کریکټ دی ښه بس ځه بٹن نمونه ځه نه لس نه دا ګوره دا نه هم کې چی نه کو ښه لس نه شروع کو پوه شو دا خو ټوټل سکور به دا معلوم دی راځو چې دا ټول له شو کړل صحیح ده دا ناکام نه وروسته راځي دلته ورته ولیکه چې څه شي لیبل 10 ډاټ ټیکس مساوي کړه چې سره لیبل 10 ډاټ ټیکس ټیکس له ټیکس سره مساوي کا کنکټینیټ بای صحیح شو کنکټینیټ بای ډبل کوټیشن ډبل ډاټ بیا کنکټینیټ بای چې شی ونه ماغه ویریبل موږ سره دا چې وو اپټین سکور دي کنه ټوټل چې شی جمع کا ټوټل رازو لیبل 11 کی چی شی ور بھائی لیبل 11 کے گریڈ نا ریزلٹ ریزلٹ اف ٹین سکور صحیح دا کنا اف ٹین سکور نو سر ریزلٹ ٹوٹل پاس ہے ریزلٹ اور ریزلٹ 12 ہے ول ہے ہاں دا ہے ول ہے دا گریڈ دا مطمئن ہے چا غلط نہ شی گورا ہاں ٹوٹل پاس ہے چرا وڑے گریڈ ہاں دا دے گریڈ او دیر لسم کی چیدہ؟ انکریکٹ کریکٹ انسرز؟ وا خواہ کریکٹ انسرز از ایکوال ٹو ٹی کیو ٹی کیو او دا اول کے ایف کیو نو مسئلہ نا نو مسئلہ او دا غم کاؤ سادا آئی تی خواہ لیبل 10 ڈاٹ ٹیکس نا 15 او 15 پس آئے خواہ پل چھے کو آئے دیر خواہ تا دیر خواہ کیچے مشتا دیر اوڑا کور رو سادا کور راوړ واست کم کور راوړ تر اوسه مې لیکم بټن ده ا فارم سی اس ده ها
ناکام ده. کریکٹ انسر؟ دوه. انکریکٹ انسر؟ اته.
دلته موږ د متعدد پاراګراف راځو او د شو سینګور چیکینګ کوي صحیح ده کنه نو هدف زموږ دا و چې اف نم کار واخیسته ټایمر نم کار واخیسته شیپونو نم استفاده وکړو په سونه وخت کې دل کړل دا سوالونه شپږ در ساعت یې کوي خو نشه نو دی وخت راځي دا نور ورځ موضوع باندې سره خبرې کوو